زنه ملګری د بار ملک نه دا پښتنا کوي چې میژ باندې مثال قرباني واجب د ځکه چې دا بار سفر چې کیمیا دا آدیش اقامت وي مقیم وي نو میش په کلی شه په پاکستان شه قرباني کا وای شي کنه مثال یو سړی په سعودي عرب شه دا یا په امارات شه دا یا قطر شه دا چې چیرې په کوم ملک شه دا نو دای په خپل کلی وطن شه قرباني کا وای شي کنه نو ادغه متعلق مسله دا چې قرباني کا وای شي ته زون د طرف نه یو وکیل جوړ کی چاته پیسې ورکی چې ته مو د طرف نه قرباني وکا او خلی وا خبره په شه ضروری ده دا خبره ضروری ده چې مثال کې طور پر د عربستان سره یا د امارات سره د پاکستان د عید په میون شه فرق وي ا دې شه جوړای او دله ورسته وي نو دغه د پر ضروری خبره ده د عید قرباني د درې ورځې را سکهږي لسم د ذل حجې باندې په یو لسم د ذل حجې باندې د دوه لسم د ذل حجې راسا په پښتې شه د عید په اوله ورځ په دوهمه ورځ په درېمه ورځ د درې ورځې شه قرباني کېږي نو په داسې دا خیال سوتی چې د کیمه د بار ملک کسونه طرف نه قرباني حصہ دو یا د ګوشا ځناور ده یا د چا سره شرکت بندې ده په داسې دغه خبره خیال سوتی چې کپ ایک ملک شه عید وو او پاکستان شه عید نو به ودا څه نه کوي بلکې د دغه د مشترک ټیم په شه ګوري به په ایک ورځ دا قرباني کوي مثال کې تور بار عربستان شي یو ورځ مخ شي دا یا دوه ورځې مخ شي دا اوس پاکستان شي کلا عید شي به پاسته قرباني په ختم باندې کوي ځکه چې درې ورځې راځه خو الریډي دی په میون شي درې ورځې راځه قرباني کوي شي نو په وخت نه مخ شي قرباني نه کوي لکه مثال کې تور پر عربستان شي نن عید ده ستو پاکستان ته ټلیفون راکړي جالا مولا لولای یې مش خدا له عید ددا سه نه ځکه چې قرباني د درې ورځې راځه کېږي بس کده مکان ته اختلاف شیا ته په یو ملک شه ته قربانی ده په بل ملک شه ته خیر ده خو په زمان شه په وخت شه اختلاف نه ده په چار درې ورځې دی په درې ورځې شه هغه زویتا سره سی خوا چې د دواړه په درې ورځې شه ټیمر سی مثال کې تور پر یا سړی په بل ملک شه اده شه به یو د وی ورځې ورسته یو ورځې ورسته ایدوی په پاکستان شه یو ورځ مخ شه ایدا به پاکستان شه په اوله ورځ باندې قرباني نه کوي هغه ته ګوري چې دغه ول عید کلا ده ځکه چې درې ورځې راځه الریډي په شه داخلېږي نو په درې ورځې شوه د دغه خبره خیال خالص ہوتی چې د سیک می سوپار ده د ایک طرف نه د ایک طرف نه او د یو ملک په میون شه د درې ورځې کې مو ورځ دي چې مشترکه روشي به په هغه ورځ باندې قرباني کوي واخر دعوانا الحمدلله.